إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده تابعداري په حق لا او ده هغوی ده اطاعت په حق لا باندې مونږ د قرآن او د حدیث په رڼا کې خطبې کوو لګیا یو او دا طریقه ده چې د چا سره محبت وي سړی د هغه نه متاثر وي او د هغه عادات ځان کې راولي. مسلمانان چې واقع د الله تعالی د پیغمبر باندې د مینې دعوه کوي نو ضروری خبره ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادات صفات اعمال اقوال بزان کې راولي. داسې نشي کېدی چې ستا محبت د محمد رسول الله سره ده او ته تابعدار د بل چای. ستا محبت د محمد رسول الله سره ده اور تو لیبل ڈبل چا استعمال ہے. زوام دے علماء ہوتا تنظیم پرستو ڈل پرستو تا او فرقہ پرستو تا چھ دا ٹول لیبل ختم کے کمنگ دا محمد رسول اللہ سر پمینا کے خالص یو نو محمد رسول اللہ چھ کم دین روڑا لے دے کتور تر اصول نمک دے او کد فروغ اغا دین کامل دے دا اغا کامل دین او دا کامل محمد رسول اللہ پا موجود گئے کی بل لے بل پسان باندے ملگوا حنفیت یو لے بل دے دا لے بل لرکا دا محمد رسول اللہ لے بل پسانو لگوا دغرنگی ماتوریدیت اشاعریت لے بلی دی دیوبندیت حنفیت مماتیت حیاتی او مماتی او پنج پیری او دیوبندی دا لیبلی دی دا لیبلی پریگ دے دا دین زیاد دا تعرف شخصیت مونگ سر دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی طولو ڈلونا خد ڈل دا مونگ سر آج آگے تا اسلام ہوئی دا دی طولو شخصیاتونا خد شخصیت دا مونگ سر آج آگے تا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا دی طولو اکابرونا خا اکابر دی منسرا چی اغیت اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی نو عرض دادے چھ پکار دے چھ منگ ڈلی لری کو تنظیمون لری کو بس منگ تا دا محمد رسول اللہ نم کافی دے. مسلمانان دے دا محمد رسول اللہ پا نم یو بلو پیجنی دا محمد رسول اللہ دا اطاعت و دا اتباع پا نم باندے دے یو بل سرمین و محبتون او کی نو ما عرض دا کو چھ دا دا پیجنگلو دا امتیاز یو اصل نا خدا او نن پا معاشرہ کی دا غٹو گناہنو ناو دا غٹو کمون یو کمی دا دے چھ منگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابداری پریخ دا او منگ پا بدعاتو پس روان شویو او دا دا بدعاتو تابداری دا بدعاتو پس تلل پا ورس دا قیامت تدیر لوی جڑا سبب دے او دا دا بدعاتو پلار تلل دا دا قرآن و دا حدیث دا لار نجدا کی دل دا فرقی تنظیمون و پاٹے و بدعات و رسم و رواج دا انسان پا قیامت کے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا لاس دا حوز کوثر نہ منکول کی
صحیح حدیث صحیح بخاری کے راغلے دے کتاب الرقاق کی یو باب امام بخاری تڑے دے باب فی الحوض الت 6885 نمبر روایت دے، صحیح مسلم کی 2290 نمبر روایت دے، سہل ابن سعد نے نقل دے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پورس دا قیامت باندے بڈی رضیات تندی او دا آغ تند دا ختم دو دا پارا با حوز کوثر باندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولاڑوی او پخپل لاسو با دی جنتیانو تا او دی خپل امتیانو تا بور کی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا آغ ابو کی فرمائی من شرب منه لم یضم ابدا، چاچ دا آغ ابو اس کلے شرب پا دا باندے تندرانشی، رسول اللہ فرمائی دا خلق برازی او زب ابو ورکوم دیکھ بھائی او ڈل راشی چاغبا ظاہر کے زما د امتیان و پشانت تاثیر و عادات لری اعرفهم و یعرفونی زبیم و پی جنم او دیب ما هم و پی جنی چی دا زمو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خوچ کل راشی او ابوس کرو دا پارا راشی نو حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ثم یحال بینی و بینہم زما او ددغی خلقو پا منس کے بیو پردہ راشی وی اقول انہم منی وی زبوام چی دا خو زما ڈالا دا و زما خلق دی را پری دے فیقال نو جواب بوشی چی انکا لا تدری ما احدثو بعدکا اے رسول اللہ تا تا سپتا را ما احدثو بعدکا چستان بعد استاد وفات نہ بعد دیستا پا دن کے سمر بدعات را استری ما احدثو بعدکا سمر سلور مذہب استا پا دن کے را استیو ما احدثو سمر تنظیمون و سمر جنڈی را استیوی ما احدثو سمر عبارات و سمر اکابر را استیو ما احدثو سمر بدعات پا منس کی را استیو جنازو کی را استیو عبادات و معاملات کی را استیو دا اہل بدع دی دا جامد مقابل مقلدین دی محمد رسول اللہ فرمائی چہ زکل دا ٹکی وورم چہ دی زمان بعد قرآن و حدیث کافی و کامل ندی گنلے دی دن کی ڈلے و تنظیمون و مجتہدین و فقہا و پس روان شوی دی زما پزے پزان دا دیوبندی و دا حیاتی و دا مماتی لے بلے لگو لی دی دا حنفی و دا شافعی لے بلے لگو لی دی دا اشعری و ماتوری دی لے بلے لگو لی دی نبی او بوئی چہ انہم انک لا تدری ما احدثو بعدک ٹول دین گڑ وٹ کلو نوی زب پخپل او فرمائن چو سحقن سحقل لمن غیر بعدی دینی اگا خلق دے تباشی اگا خلق دے برباد شی حلاق دی شی آدے ارٹلی شی لمن غیر بعدی دینی ار اگا سوک چا زمان بعد زمان دین خراب کردے کاغا علم دے کاغا مولا دے کاغا نواب دے چاچے دین تباہ کردے اللہ دے تباہ و برباد کی نو دے حدیث کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اگا چاہتا خیری کی چاچے پا دین کے سک اسم تغییر امرا ہستے دے دے دا وجن دا قرآن و دا حدیث تابدارے کے غٹ مقصد دا دے چے دا آب دا حوز کوثر دا ابونا با محروم نشے بدعاتو کے رسم و رواج کے و تقلیدنو کے لوئے نقصان دا دے چے دا قیامت پا رز بدتا ہم محمد مصطفیٰ خیرے گئی چے سحقن سحقن لمن غیر بعدی دینی اور دی حدیث کے یو بلی اہم نکتی طرف تم اشارہ دا چے دا خلق و عقیدہ دا دا چھے آغیوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر علم غیب دے او پا دے قبر کے پا حیات دنیاوی سر جوان دے رے نو دے حدیث کے آغا رد دے پرشتے با وطوئی ملائک انکا لا تدری ما احدثو بعدک تا تا اس پتہ نشتا کہ ستا دا مرگ نباد دے امتیانو پا دی دن کے سمر بدعات و رسم و رواج کری دی دا دا دے دلیل دے چھے پرشتے و توی ملائک چھے انکا لا تدری ما احدثو بعدک لا تدری تا تا علم نشتا دلیل دے دے خبری چھے پس دا مرگ رسول اللہ تا دا امت اعمال نپیش کی گی او دلیل دی ردی چھ رسول اللہ پا دی قبر کی جوان دی دے خو پا حیات دنیاوی سر نا پا حیات برزخی سر عرض میں دا کہو
چې د مسلمان د جن اهم عیسه د اتباع د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې مسلمان دی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري، د د عقیده، د د عمل، د د غم، د د خادی، دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو سره برابر وي. او چې د رسول الله طریقو سره غم خادی برابر نه ده، رسم و رواج برابر نه دی، معاملات برابر نه دی، نو دا هسې په دعوه باندې مسلمان دی خو د ده نه د بدعات و د خپل دین هغه اصل تصور ختم کړی دی. دې وجنه دا د مؤمن یو اهم صفت دی چې د ده په ضمیر کې دن نه به د رسول الله د اطاعت، د الله د اطاعت او د تابعداري یو مستقل محبت پروتی. او دا محبت چې کلم ختمیږي بس مسلمان دې پوه شي چې زه یو ډېر لوی نقصان طرف ته ځم. او تاسو ته ما بار بار وي دا په امتحان سره پته لګي، د دې خپل زړه امتحان اغستل دی. دې غم ته ګوره چې په دې غم کې تانه خو رسول الله پاتې شوی نه دی، د خپلو خادیانو کې ګوره چې په خادی کې خو تانه رسول الله پاتې شوی نه دی، د خپل معاملاتو ته ګوره چې په دې معاملاتو کې خو ستانه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پاتې شوی نه دی. کچرته کې د محمد مصطفی مخالفت ته ادرې دی نو جهنم بدی زی. صحیح حدیث کی راضی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، امام بخاری کتاب الاعتصام کے باب تڑل دے، باب الاقتداء بسنن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، 7280 نمبر روایت دا ابو ہریرہ نقل کرے دا، دا حدیث پا مسند احمد کے مشتا چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا، زما دا ټول امتیان به الله تعالی جنت ته داخلی خو چا چې انکار وکړو دا به الله تعالی جنت ته نه داخلی. صحابه کرام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي، من یعبا یا رسول الله، اے دا الله پیغمبره انکار هم لا څوک کوي؟ څه مطلب؟ پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي من اطاعنی دخل الجنه، چا چې زما تابعداري وکړه، من ار اغه څوک، من وی لفظن مفرد دی او معنن عام دی، ار اغه څوک که امید او که عالم دی، که ښځه ده او که سړی دی، من اطاعنی، چا چې زما تابعداري وکړه، دا ځان له فلسفه ده چې وی علما به قرآن حدیث پسې ځي او عوام به علماو پسې ځي. نه، مطلقاً به عوام علماو پسې نه ځي، عوام به د علماو نه د قرآن او د حدیث متعلق تپوس کوي، د دلیل تپوس به تی کوي، دا نه چې دا مسله څنګه ده، ستا رایه څه ده. نه، دا مسله راته هلکه په رڼا د قرآن او د حدیث کې. نو من اطاعنی، چا چې زما تابعداري وکړه، دخل الجنه، رب العالمین به جنت ته داخلی. او بیا رسول اللہ فرمائی و من عصانی، چاچ زمان فرمانی اکڑا، زما مخالفت اوکو، زما مقابلہ کے ڈل واغستا، زما مقابلہ کی تنظیم پیر امام استاز واغستو، او زما سنت پری خودل، نو فقد ابا، دا انکار اوکو، دی با اللہ تعالی جنت داخل نکی. دی دا وجنا پدی تقلیدونو تنظیمونو ڈلو لوی نقصان دار چې پدی زمونږ نه د محمد رسول الله تابعداری خرابیږي، هغه را نه ضایع کیږي. کم محبت چې رسول الله سره پکار دے، هغه محبت د تقلید د وجې عالمانو ته حاصلیږي. کم تابعداری چې د رسول الله پکار ده، د تقلیدونو د وجې نه هغه تابعداری د مشایخو او د اکابرو شروع شي او رسول الله پاتې شي. دې د وجنه د رسول الله تابعداري جنت ته راتلو ذریعه ده، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخالفت، د هغه د سنتو نه مخ اړول، دا د جهنم ته د تلو طریقه ده. الله تعالی دې موږ جنتیان کی. نو عرض مې دا کو چې دا مفهوم قرآن هم ذکر کړی دی، من یعصی الله و رسوله و یتعد حدوده، چا چې د الله تعالی نافرمانی وکړه و رسوله، د رسول الله سلم نافرمانی وکړه، و یتعد حدوده، او د دې حدود نه تجاوز وکړه، یدخله نارا خالدا فیها، الله وی دیبا
جهنم تر داخل شي او هميشه بده په جهنم کې ولهو عذاب مهين او دل شرمون کې عذاب دے الله دې موږ دې عذاب نه بچ کی. نو ما عرض دا کو چې قران او حديث قران او سنت دا د مسلمانانو د پاره د نجات اصل ذریعہ ده او د قران او د حديث مقابل چې څومره بدعات دي دا د مسلمانانو د تباهي ذریعہ ګرځي او دا د شیطان مهنت په دې دنیا کې روان دي د انسان د زړونه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غوند شخصیت لري کی او یو غیر معصوم انسان وترادن نکی پدی فخر نکی چې زه محمدی یم فدی فخر نکی چې زه محمد رسول الله پس روان یم چرته جامد مقلد پدی فخر اونکو چې زه د محمد رسول الله تابعدار یم چرته جامد مقلدینو پدی خبر فخر اونکو چې زه د اصحاب محمد په فهم پس روان یم چې فخر کین وی زه محمد زه حنفی یم چې فخر کین زه دیوبندی یم چې فخر کین زه فلان یم زه فلان یم نه فخر په دیو کا چې زه الله منم زه رسول الله منم زه محمدی یم زه مسلم یم زه مؤمن یم او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده که هر څومره خلق د الله او د الله د رسول خلاف شي بیا به هم یو ډله په حق باندې ولاړه وي او هغه ډله به قرآن او حدیث ته رابلل کوي حق پرست به همیشه ژوندي. صحیح البخاری کتاب المناقب کې 3641 نمبر روایت نقل کړی دی مسلم او ترمذی کې هم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لا یزال من امتی امت قائمتم بامر الله همیشه به زما په دې امت کې یو ډلی قائمتم بامر الله دا الله په دین باغه کلک ولاړی یو ډله به خامخاوی. او بیا یې نبی علیہ الصلات والسلام مزید وضاحت کی لا یضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى یاتیهم امر الله وهم على ذلك. رسول الله فرمای لا یضرهم من خذلهم کم خلق چې دی شرم پس انختی دی اس ضرر بدیل ورنکی تاسو ګره د اهل حق او خلاف سمره پروپاګاندا کیږي سوک سوئی سوک سوئی مړه کم مولاته چې کم فتوا په مزغو کې راغلی دا آی د قلم لاندې کړی دا او د حق پرس لمنې پاغې داغ داغ کړی دا. محمد رسول الله فرمای تر اخر دوره پورې با یو ډله په حق ولاړه باندې آکه یو کس یې کلس یې کشلی خو څه خلک به وي د الله دین ته برابلل کوي قرآن حدیث ته برابلل کوي ډله تنظیم پاټی جنډې دې سره به کار نه الله او رسول الله سره به کاری لا یضرهم من خذلهم ټول دنیا به داغی په بهتانونو بسی وي خو لا یضرهم محمد رسول الله فرمای سوک باغی ته هیڅ نقصان نه رسی ډیر خلک به مخالفی وهم علی ذلک دی به چا د پروپاګاندا د چا د فتوا د چا د زور د جبر نه متاثر کیږي وهم علی ذلک دی به په دې حق باندې وی تر دې چې الله تعالی به د دنیا ورانه کې او قیامت براشي خو دی به د حق نه وانه وړي. نو عرض دا دے چھے دا دا اہل حق و ڈل دا لوی عالم شرف و اصحاب الحدیث کی عبداللہ بن المبارک فرمائی وی هم عندی اصحاب الحدیث وی دا حق ڈلا دا زما پنز اصحاب الحدیث تی علی بن المدینی وی هم اہل الحدیث دا تر اخیر زمانے پورے چھے پا حق باندے کلک ولار دی دا اہل الحدیث تی او الحمدللہ دا انن مستاق دے تو گورا تمام باطل فرقی دا بخپلو کې د یو بل غوخي خوري د یو بل سره به نه لګي په یو بل به فتوی لګي خلاص به په لاس کې ورکی وي ګوره اهل حدیث ته مونږ ټول یو یو ټول دنیا او ټول اهل بدع او اهل شرک دا د اهل حق و خلاف یو اواز او یو قوت دی خپل منځ کې ټول اختلافات پریدي خو ما او تا ته یو دی دا د حق نه خدا. مشرکان خپل منځ کې ډېر اختلافات او ډېر سو خو د رسول الله خلاف په جنگ کې ټول په یو صف کې ولاړو. نو د اهل حق و خلاف باطل همیشه یو وي خو رسول الله فرمای لا یضرهم من خذلهم دا پروپاګاندا کوونکي خلق دا اذیتونه رسوونکي خلق دا هیڅ تکلیف نشي رسولی زیات نه زیات به یو مؤمن د دې د لاسه جیل ته لاړ شي.
زیاد نہ زیاد بددی دے یو مؤمن ادھر دی گی تکلیف کی بشی شہید بشی، لیکن رب العالمین باغل جنت کے دمر احساس و عزت ور کی چیز دنیا دا ٹھول تکالیف بتیر شی. نو عرض میں دا کہو چھ مسلمان دے دے دا نیتو کی چیز دے حق ڈالا کی راشم و حق ڈالا دا قرآن دا حدیث ڈالا دا بلا ڈالا حق نشی گے دے، او دا یاد ساتے دا دا اللہ تعالی دا دین مسئلہ اور دا دا قرآن او دا حدیث مسئلہ چھ پدی امت کی دا سنت مقام بیان کرے دے دا احسان پدی قوم باندے دا اہل الحدیث دا علماء دے دے خلقو تا دا دعوت اہل الحدیث ہو رسو چھ زمونگا مذہب اسلام دے او پا اسلام کے دا یوی ڈلی اجازت نشتا دا دا مولا جوڑ شوی خبر دا چھ زمونگ اسلام سلور پاٹے او سلور مذہب دے او سلور مذہب نبا یو مذہب تورزی دا دا مولا جوڑ شوی دین دے دا دا سنت مسئلہ دا دا تقلیدونو نا خلق خلاص اول دا دا تنظیمونو ڈلو نا خلق خلاص اول دا دا مولانو دا اطاعت نا خلق خلاص اول دا احسان چپا دے امت باندے کردے دا اہل الحدیثو کردے الحمدللہ آغی دا دا قرآن دا حدیث مسئلہ پا دا سے دور کے دے خلقو تمخی تکڑا چی دا چا پا جماعت کی دے رفو الیدین کو لاس بیدنا کٹکول چا چی دا آمین خبر کردے دا قسم پا اللہ دے خلقو دا جماعت نیستے دے سنگتے ویچی دا فروعی مسئلہ دا سنگتے ویچی دا وڑا مسئلہ دا چی وڑا مسئلہ دا خدا رفو الیدین جماعت کے برداشت کا کنا کہ وڑا مسئلہ یا دوال ٹھیکی و سلور مذہبہ گی دا آمین تیزہ باندے برداشت کا کنا کچھر حق مسئلہ نو دا دا ماخام بانگ پس دورا کاتا نفل پا خپل مسجد کے برداشت کا کنا کچھر تا دا وڑا مسئلہ او سلور وڑا مذہبہ تا حق گنے دا امام پس فاتحہ ویل برداشت کا کنا دا چھ تای نبرداشت کے پتلگی تای دشمنے تا چھ رف الیدین نبرداشت کے تا دا رف الیدین دشمنے تا چھ آمین والا جماعت نوبازی تا دے حدیث دشمنے تا چھ دا ماخام بانگ پس نفل نمنے او فورا ندرے گے او دا سنت والا دا جماعت نرٹے پتلگی تا دے حدیث دشمنے تا اولارے او دا حدیث دا دے تعلق او دا عوام و منس کے ربط چھ پیدا کرے دے الحمدللہ دا نرطوب و دا غیرت اہل الحدیث کرے دے عوام خبردار کل چھے اے خلقو دا خود رسول اللہ سنت دی خلقو دا تقلید و مذہبونو پا نمبان دے پٹ کری دی نن دا سنت مسئلت دم رہت تا ورسے دا چھے دا احناپو پا جماعتونو کم رفو الیدین آمین کی گی او غیم وی بیاو سنا سا حدیثونو وی دا غزے کمشتا تروسا ہو تا جماعت کے نا پرے خودل تروسا ہو پتا فتوے لگولی چھے منظور پسی نکی گی تروسا ہو تاوے چھے دیتا آمین بالجہر نوی دیتا آمین بالشر وی تروسا ہو تاوے چھے دیتا رف الیدین نوی دیتا ماشی شڑل وی تروسا تا دیتا رف السبابہ نوی تا دیتا اشارے کول وی چھے اللہ در بندی عوام پو یکلل او اہل الحدیث دا قرآن دا حدیث دعوت عوام تورسو دیوس وی دام ٹھیک دے واغم ٹھیک دی یاد سات دا سے دور براشی چھے دا احناف علماء بوئی چھے فاتحین بغیر منز نکی گئے او دا ٹول شبہات دی دا یاد ساتے چھے دا احناف بپا دے خبر رازی چھے پا رف الیدین نکولو حصہی دلیل نشتا و رف الیدین کول دا رسول اللہ نا پا قوی طریقہ ثابت دی او دا کوئے دا جلسے استراحت دا ٹول سنتو تا دا عوام روان دی دا دی عوامو پا غیرت با دا علماء سنت تا تیاری گی او دا اہل علم ویلی دی علی ابن المدینی وی چھر دی اہل الحدیث و احسان نے پا خلقو باندے شرف و اصحاب الحدیث کے وی لولاہم علی ابن المدینی وی کہ دا اہل الحدیث نوی لأہلک الناس المعتزلت والرافزت والجہمیت و اہل الارجا کہ اہل الحدیث نوی وی دا خلق با دے معتزلو تبا کرے وی خلقو با پا اقل حدیثو نتلل ہر جیزا ما اقل نمانی چھ سحرم اثر کی یر جی زمان عقل نمانی چھ رسول اللہ میراج تتلو یر جی زمان عقل نمانی چھ دا سی سنگ شویو دا سی سنگ شویو لولا ہم علی ابن المدینی امام دا حدیث ہوئی کہ دا سلفیان نوی لأہلک الناس المعتزلہ معتزلہ با خلق فرویزیان کلو منکرینی حدیث بے کلو ویلی بے اچھ دا عام دا کتاب اللہ دے خبر واحد نشی مقید کولے ویلی بے اچھ دا مطلق دا کتاب اللہ دے تخصیص و قید پاکی پا خبر واحد سر نشی رات لے ویلی بے اچھ دا خبر واحد دے زونی دے پا عقیدہ کے کار نکی دا ٹول دا معتزلہ و شبہات دی اللہ حدیث
حدیث پیدا کړل او عوام په دې خبره پوی کړل چې څنګه د الله د کتاب منکر کافر دی، داسې د رسول الله د حدیث منکر هم کافر دی، څنګه چې قرآن په عقل تلن کې هم کافر دی، داسې د رسول الله حدیثونه په خپل عقل تلل هم کفر دی. او والرافضة والجهمية دے خلقو نبر روافض جوڑ شیو، جهمية با جوڑ شیو، اهل الارجاء با دا دین جوڑ شیو، تو اهل الحدیث چی موجودی اصل دین دا قرآن و دا حدیث دی با هر دور کے پیش کی. نو ما عرض دا کو چی مسلمانان دیتا اللہ تعالی دا یو مقام ورکڑ رے چی دا سنت و تابداری کی او پزلونو کیم سنت سرمین دا عوام خالی ذہن دی خبر روانه د مولانا دا عوام ته چوه چدار فل یدین د محمد رسول الله سنت دی او حدیث د بخاری دی او د ابن عمر نه نقل لے او عوام ته چوه چې د عبد حدیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د چر پاته هین بغیر منس نکیږي، عوام ته چوه چې محمد رسول الله ول الضالین ویل دین د صحابه ور پس ټولو پتیزه امین ویل دی، عوام فوراً وی چې صحابه و رسول الله ویل دی زه به ټولو نه اول وایم، خو چې کله دې مولا له ورشي نو مولا ورته وی دا رفع الیدین اول کې وو بیا منسوخ شو، اوس د ذهن جوړو تا خراب کو وی دا رفع الیدین دی خو وی دا د روکو د بعد روکو صراحت پکې نشته، وی دا آمین دی خو وی آمین دعا ده او وی دعا کې چوپوالی بهتر دی، وی په دې چوپوالی رسول الله نه پوهېده په دې بهتر والی یره جی دا دا عمل شته فاتحه به امام فاتحه منځ کې ضروری ده خو چې امام پسې بیا به نه وې دی پکې دومره کارو کې چې هغه دې شکی کو، الحمدلله چې دا شک وته ولګي بیا هم دې تحقیق کوي عوام ته الله حق خی، خو مولا د خپل تنظیم نه مطمئن دی، مولا د خپل ډلې او د پاټې نه مجبور دی، ځکه د خپل رزق په دې ډله او تنظیم او پاټې کې ایښې دی، که دا ډله او تنظیم لري کیږي د مولا د خېټې کار خرابیږي، دې د وجنا عالم باطل پرست عالم دا نن قرآن او سنت ته لوی رکاوټ جوړ شوی دی. او یاد ساتې نن سبا دا خلق حق طرف ته ډیر راځي، عوام هم د حق نه خبریږي، علما تاسو په دې انټ ګوره کله وی نن بریلی اهل حدیث شو، کله وی نن پنجپیری اهل حدیث شو، کله وی یره نن شیعه اهل حدیث شو، کله وی دیوبندی اهل حدیث شو، کله وی پلانکی امی اهل حدیث شو، دا ولې؟ دا حق الله هر چا ته رسی، د قیامت د علامون یو علامه دام ده چې په ټوله دنیا به د حق آواز خور شي او باطل به ختم شي. دا نن سلفی دعوت دا علماء ته مو رسیدو، دا سلفی دعوت دا عوام ته مو رسیدو، دا سلفی دعوت پوچی پوچی ماشومان ته مو رسیدو، ماشوم دی او هغه ولاړ دی خپنسی اوچتی کړی دی او راغلی دی مخې ته ستره ایښې ده او هغه تحیت المسجد کی هغه منس کی او رفع الیدین کی، ماشومانو کې الله دا صلاحیت پیدا کو، حق آواز روان دی په میډیا هم دغه سه هم، اے خلکو دا د قرآن د حدیث آواز قبول کې، نن به د حق نه پاتې کیږي مگر متعصب یا غافل یا جاهل، چا کې چې ضد نه دی به خامخا الله علی حدیث کوي، څوک چې غافل او بے پروا د الله د دین نه نهی الله به علی حدیث کوي، څوک چې د حق تلاش کوي الله به علی حدیث کوي، او چا چې سترګې پټې کړې دي د الله دین له توجه نه د ورکړې د الله په دین کې د تلاش او د ځان د کړولو اراده نه د کړې، داسې خلکو ته الله د حق دا دومره عظیم نعمت ورکوي هم نه. زوام اے عوامو تاسو په بازار کې او په میله کې ګوړې ته درانه ګوره او دین ته سپک ګوره، وجه د میلې ګوړه کې خو خراب په خپل معلومه او په دین کې غل او کوټه په مولا معلومه، د میلې د ګوړې لپاره بازار ته کړاو په خپل کې د قرآن او د حدیث دپاره د الله دین دپاره تلل عالم ته کېناستل او د هغه نه د قرآن د حدیث مطالبې کړاو چرې نه کې، سکول ته دې ټول بچی ورکړی دي او مدرسې ته یو بچی هم نه ورکې او چې ورکې نو سل خبرې ورسره نور هم تړلي. عرض مې دا کو چې یو د الله په دې دین کې غافله خلق دي، هغې ته الله حق نه ورکی، غافله خلق دقه سې پاتې شي، یو دی طلبناک خلق، نو طلبناک خلق دا یاد ساته
چې دیت الله تعالی د حق ذائقه ورکی، زړه الله حق ته کولاوی، زړه الله تعالی د حق نه مطمئن گی. نو ما عرض دا کو چې زمون دین رونو دا قرآن حدیث ته غالبا په اتباع رسول دا زمون اخیری خطبه وا. مقصد د ټولو خطبو داو چې مونږ د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداری شروع کو، د الله او د الله د رسول مخې ته چې هر څوک راځي، کاغه پیر سے بھی، کاغه مجتہد سے بھی، کا فقیح سے بھی، کا مفتی سے بھی، کا شیخ القرآنی، کا شیخ الحدیث، کنزل ورته مکوا، بد رد دته موایا، لیکن ته خبره د الله او د الله د رسول امنا. د دې تقلید یو اهم مثال څه دی؟ مقلدین وی مونږ حدیث د رسول الله منو، خود امام په خوله باندې منو. دا د مقلدینو یو غټه شبهه ده، وای مونږ د امام ابو حنیفه خبرې نه منو، وای مونږ د رسول الله حدیث منو خو د امام ابو حنیفه په تصدیق باندې منو. زوم د دې آسان مثال دا دی که سیدنا عمر ژوندې وي او ابو بکر صدیق ژوندې وي او ناس وي او بلخوا محمد رسول الله وي صلی الله علیه وسلم، او رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خبره کړې وي او یو کس راغلی وي وغه وي چې زه به د رسول الله دا خبره علمنم چې دا ابوبکر او عثمان اویای تصدیق کی، دی به هغه وخت کې چا مسلمان ګڼلی و؟ یا دی به چا روغ پریښی و؟ یا دا خبره قابل معافی وه چې ته د رسول الله خبره علمنې چې عمر او عثمان وکي پاس او د دې مجلس نه باروزا؟ نو چې د الله د پیغمبر خبره د عمر او د عثمان او د علی او د ابوبکر په جبه نشي تللی، نو د یو غیر معصوم او د وحی نه محروم شخصیت د امام ابو حنیفه په خوله تللی شي، د امام شافعی په خوله تللی شي، د امام مالک، امام احمد ابن حنبل په خوله تللی شي؟ نه، د رسول الله خبره چې راورسېده دا دومره وزنداره خبره ده چې د دې مخې ته د خود غر نه ټینګېږي، نو امام ابو حنیفه او شافعی به څه ټینګ شي؟ د رسول الله خبره مخې ته دیوال منی نه، که هغه دیوال د مجتهد دی نو لرې کا، که هغه دیوال د فقهاو دی لرې کا، که هغه دیوال د اکابرو مقابرو دی لرې کا، د محمد مصطفی خبرې ته ځان داسې متوجه کا چې عمر او علی له به پکې اعتبار نه وي او د رسول الله خبرې له به اعتباري. دې ته وایي اتباع، دې ته وایي د رسول الله خبره منل. زمونږ د دې خلکو لنډ مثال دا دی چې زه رسول الله منم خو چې ابوبکر او عمر تصدیق وکي، دا د دې مولیانو لنډه خبره ده. مونږ وایو نه، دا د رسول الله خبره ده. یو عالم ډېر غلط مثال ورکاو په نیټ باندې لګیاو، وایي دا ډاکټر مریض ته تر هغې مرض نه وایي تر څو چې د دې وینې لیباټری ته پیشي نه کړي. وی دی بدن کې دن نه ډیر مرضونه دي، لیباټری کې د مرضونه ښکاری. وی دی روایات او احادیثو کې دن نه ډیر مرضونه دي، وی دا مجتهدین د مرضونو علاج کوي. ما یې د الله بنده بدن کې خو لیباټری ته وینه ځکه پیش کولی چې وینه پاکم ده او پلیتم ده، د محمد رسول الله صحیح و سند حدیث خود وینې نه زیات پاک دي، زمونږ د میندو د پیو نه هم زیات پاک دي. نو د رسول الله حدیث څنګه په لیباټری باندې پیش کولی شي؟ د رسول الله حدیث څنګه په مجتهد پیش کولی شي؟ د رسول الله حدیث څنګه په خلکو په عالمانو پیش کولی شي؟ نه، د عالمانو خبرې به په رسول الله پیش کولی شي، د عالم رائے به په قرآن او سنت پیش کولی شي. نو عرض می دا کو چې دا د اتباع د دروس و خلاصه شوا چې مونږه د الله تابعدار یو، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار یو. مونږ به د خپل جون هر عیسه کې دې ته ګورو، د عالم نه که تپوس کو، که کتاب ګورو، که نیټ ګورو، هغه خبره به معتبر ګرځو کومه خبره چې د الله ده او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده. قیامت کې چې مو الله خلاصي هم په دې ټکي به هم خلاصي چې یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، کاش چې زه د رسول الله په لار باندې تللی وای، کاش چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری کړې وای. رب العالمین دې مونږ په صحیح مانو کې د الله او د الله د رسول تابعدار کی، او الله تعالی دې زموږ زړونو کې د قرآن د حدیث محبت پیدا کی. آئندہ به انشاءاللہ د اصلاح عقیده په حواله باندې درسونه کو، خطبې د ټول نه اول د الله د توحید عقیده، د الله د یووالی چې دا زموږ زړونو ته رادن نشي، دویم د هغې مقابل د شرک، د هغه شرک رد شي. په دې انداز به انشاءاللہ خطبې کو. د مسلمانانو دا ذمہ داری جوړیږي
چې د جمعې په ورځ لږ د وخت راځي سړی اول راشي سورۃ الکهف وي ټول خطبه کې حاضر شي د الله د دین احکامات ووري دا به زموږ ډیره کمزوري چې موږ ډیر لیټ راځو د دې درسونو د خطبو نه محروم شو بلکې د توحید دروس به شروع کیږي زړه کې د الله د توحید عقیده چې د چا نه یې جوړه دې سره به جوړه شي او چې د چا جوړه ده هغه به مضبوطه شي بیا د دې مقابل شرک دی هغه شرک زموږ د بدنونو د عقیدو نه وځي انشاءالله په دې ترتیب باندې به دروس او خطبې کوو چې ټول ملګري حاضری کوي رب العالمین به موږ ته ډیر لوی اجر راکوي. اقول قولی هذا استغفر الله لی.